سلامونه دوستانو نن په ایکسل کې فنکشنز وایو. په ایکسل کې موږ ډېرې زیاتې فنکشنې لرو. 15 نه زیاتې فنکشنې موږ لرو. که غواړئ هغه ټولې زده کړئ یا که غواړئ زه درته هغه ټولې د الف نه یا پورې مکمل ایکسپلین کړم مختلف اگزامپل سره خپله دلچسپي وښایي انشاءالله ټولې به درته وکړم. خو فلحال دپاره یو څو فنکشنز چې غواړم زه تاسو ته معرفي کړم چې موږ او تاسو هغه روزمره ژوند کې د هغې نه ډېره زیاته استفاده کوو او زه غواړم په هغې باندې ښه سم پوه شئ. تر راځئ ما درته اگزامپلز برابر کړي. نن کوو دغه درې فنکشنز وایو. صحیح ده. یو سم فنکشن دی، سم اف دی and سم افس دی. سم فنکشن څه کوي؟ عموما څومره عددونه چې ورته ورکړي هغه ټول درته جمع کوي، مطلب د ټولو محاسبه درته کوي. لکه د مثال دپاره تاسې کتلی شئ موږ دلته رول نیم، کلاس فیس and ټیچر اخیستی دی. صحیح ده. زه غواړم چې دغه ټول فیسونه ماته جمع شي. نو موږ څه کوو؟ دلته ودرېږو، مساوي سم لیکو and قوس خلاصو. دې نه بعد تر دې ځای تر دغه ځای پورې ټول عددونه داسې انتخابو، قوس بنده و انټر کا. نو تاسو کتلی شئ چې موږ ته عمومي او محاسبه وکړله، عمومي عددونه موږ ته مکمل جمع کړل. دې ته وایي سم فنکشن. د دې نه بعد یو بل فنکشن موږ ته راکړی چې هغې ته سم اف وایي. سم اف څه کوي؟ د یو شرط مطابق تا ته کیلکولیشن کوي. یعنی زما یو شرط دی، د هغې شرط مطابق زه غواړم ماته عددونه جمع شي. نو د دې دپاره موږ د سم اف نه استفاده کوو. سم اف نه لکه داسې اوس تاسې کتلی شئ دلته موږ ته عموما جنرل ټوټل راوباسلو. زه اوس غواړم چې په دغو کې صرف او صرف د سی آی ډي ټوټل راوباسل شي. لکه تاسې کتلی شئ موږ زیاتره سی آی ډي کلاسونه لرو او زیاتره ډي آی ډي لرو. زه غواړم چې دلته صرف د سی آی ډي ټوټل راوباسل شي. نو موږ زو مساوي سم اف لیکو. که چیرې سم اف ولیکئ دا تاسې نه تقریبا 3 غوښتنې لري یا 3 مختلف کنډیشنز لري. وي نمبر 1 چې کوم یو دی هغه دی رینج. رینج معنا ده ساحه. ما ته ساحه انتخاب کا. نو زه ورته هغه ساحه اصل کې د کلاسونو ده، نو ما دا ټول داسې انتخاب کړ. کاما. اوس دویمه پوښتنه چې کومه موږ نه کوي هغه ده کرایټیریا. دا کومه ساحه هم چې انتخاب کړله دې کې ته څه پسې ګرځې هغه کرایټیریا کې ورته ولیکه. نو زه ورته یم چې زه سی آی ډي پسې ګرځم، دا به زه په ډبل کوټس کې لیکم and ډبل کوټس به بندو. بیا د کاما کچېرې ورکم. دریمه پوښتنه چې کومه موږ نه کوي هغه ده سم رینج. اوس د دغې شرط مطابق زه درته څه شی جمع کړم موږ ته هغه ساحه انتخاب کا. نو زه غواړم چې موږ ته دغه جمع کړي. صحیح شو. ان قوس به بند کو، انټر به کړو. نو تاسې کتلی شئ موږ ته د سی آی ډي ټوټل راوباسل. دې تر څنګ زه اوس غواړم چې موږ ته همدغه شی د ډي آی ډي ټوټل هم راوباسل شي. نو موږ بیا راځو مساوي سم اف لیکو، قوس خلاصو، همغه شی رینج ورته انتخابو، کاما. کرایټیریا ورته ورکو چې هغه د ډي آی ډي کاما and د دې مطابق زه غواړم چې دغه عددونه موږ ته جمع شي. قوس بند کړئ، انټر کړئ and تاسې کتلی شئ چې دی موږ ته د ډي آی ډي ټوټل راوباسلو. په دې ډول سره کار کوي. دې تر څنګ یو بل فنکشن دی چې هغې ته سم افس وایي. سم اف څه کوي؟ د شرطونو مطابق تا ته یو څه جمع کوي. که چیرې ستاسې د یو نه زیات شرطونه وي نو د هغې دپاره موږ بیا د سم افس نه استفاده کوو. لکه څنګه تاسې کتلی شئ چې موږ سره مختلف استادان دي، یا شاهد استاد دی یا سدیس استاد دی. زموږ غوښتنه دا ده چې دغلته صرف او صرف د شاهد د استاد د سی آی ډي ټوټل راوباسل شي. چې د شاهد استاد د سی آی ټي ټوټل 100 روپۍ کېږي دلته وښودل شي. نو که پام مو کړی وي زما 2 شرطه دي. یو شرط کلاس باید سی آی ټي وي، دویم شرط استاد باید شاهد وي. نو دې دپاره موږ د مساوي سم افس نه استفاده کوو. که چیرې یو نه زیات شرطونه وي نو سم افس نه استفاده کوو. زه اوس څه کوم؟ اولنۍ غوښتنه چې موږ نه کومه کوي هغه ده سم رینج. یعنې موږ ته اول هغه عددونه راکړه کوم چې ته غواړې جمع کړې. نو راځم دغه عددونه داسې مې ورته ټول انتخاب کړه. کاما. اوس موږ نه بله پوښتنه کوي کرایټیریا رینج 1. هغه ساحه اولنۍ موږ ته انتخاب کړه کوم باندې چې ته کنډیشن ورکې. نو زه ورته دغه ساحه داسې مکمله انتخابو. ښه دا څه مې چې انتخاب کړل دې کې ته څه پسې ګرځئ کاما ورته ورکړئ and کرایټیریا 1 کې ورته ولیکه. نو زه چې څه مې انتخاب کړل دې کې زه سی آی ډي پسې ګرځم، کاما ورته ورکو and اوس دویم شرط ورته ورکو. نو دویم شرطونو ساحه چې اصل کې ده هغه د استادانو کالم دی. نو دا ما ټول داسې انتخاب کړل، کاما. دې کې کوم استاد پسې ګرځي هغه تاسې ورته ولیکئ. نو زه په ډبل کوټس کې ورته یم چې موږ سر شاهد پسې ګرځو and قوس بند کا، انټر کا. دا څه چې درته ښکاري دا د شاهد استاد د سی آی ډي ټوټل دی. همدغه شی زه اوس غواړم د شاهد استاد د ډي آی ډي ټوټل هم ماته دلته وښودل شي. نو موږ بیا مساوي سم اف لیکو، سم افس لیکو and رینج ورته اول انتخابو کوم عددونه چې زه غواړم جمع شي and کاما همدغه شی مخکې ځو. نو زه راځم ورته اول دغه کنډیشنز ورکو and په دې کې زه ډي آی ډي لیکم، کاما. او همدغه شی استادان اوس ورته انتخابو،
کاما ان دې کې کوم استاد پسې ګرځو زه سر شاهد پسې ګرځم ان انټر کړه نو د ډي ای ټي ټوټل شو همدغه شی زه اوس غواړم د سدایس استاد یو څه ټوټل مونږ ته راوځي نو مساوي سم افس لیکو قوس خلاصو همغه طریقه باندې دلته هم زم and دا زمونږ اونلی کنډیشن ساحه شوله کاما دې کې څه پسې ګرځو زه ورته وایم چې سی آی ټي پسې ګرځو اوکې دا وشولو اوس همدغه شی استادان انتخابو کاما کوم استاد پسې ګرځو زه دلته اوس ورته لیکم نو زه لیکم سر سدایس ان قوس بند وینټر کا څه چې درته ښکاري دا د سدایس استاد ټوټل دی همدغه شی زه غواړم چې موږ ته د ډي ای ټي ټوټل هم راوځي نو سم افس بیا لیکو قوس خلاصو عددونه موږ ټول داسې انتخاب کړل چې غواړو دغه جمع شي د شرطونو مطابق هغه ورته بیا لیکو نو زه ورته اولنۍ د شرطونو ساحه انتخابوم چې دغه یو ده کاما دې کې زه ګرځم سی آی ټي پسې سوري ډي آی ټي پسې ګرځو دلته کاما ان دې ترڅنګ استادان ټول ورته داسې انتخابو کاما ان دې کې زه لیکم سر سدایس سوري داسې دی ان قوس بندو انټر کوي نو د موږ ته د سدایس استاد د ډي ای ټي ټوټل وباسلو دا سی آی ټي شو دا هم سی آی ټي دا هم ډي ای ټي د بیلو مختلف استادانو که زه چیرې دلته اوس په عددونو کې لږ څه تغیرات راولم لټ سي دا مې ډي آی ټي کړلو داسې وګورئ اتوماتیکلی محاسبه کیږي که زه راشم دا زه سر شاهد ته ورکم نو دلته وګورئ د شاهد ډي آی ټي کلاسونو کې لږ څه تغیرات راغلي یا عددونو کې انشاءالله ورسېږئ ښه وخت